هذا كلام ده لا يغير از لپاره د سوني د وی میاشتې لپاره چې کوم کنه نا غا پیکج ده زما خاله 150 کسور روپۍ دی یو میاشت پکې بیا ګرځا خا او دا نور چې کوم دی دا زما خاله چې لا کوم مطلب ته په کوم دیر شو به واټ کنه دا بس بیا پکې کوم بس کې دی کرای کې نا غا 3 او 4 روپۍ دی روپۍ دا نوې بس خا بس لکه کارت مخه مو خو دا جمعه داوس لکه من د ګران ځای چې کوم دی ادا ده ها ها چې مطلب دا دی کوم پټ غړ خلک دلته پاتې کیږي د تال سپا روډ وي او د مان چار چا په ربي لی دی بس دې طرف ته کوم راغلی ته مالدار مالدار خلک دلته پاتې کیږي ها پیسې خلک راوړي دي د خپل ملکونو د غلا او دلته کې بس اړم دي لږ دواړه روډونه چې کوم دي کنه د دوباره ټول نه ګران ځای موږ داري ها اشاره جمعه را ټول نه ګران انگریزانو کورونه دا انگریزانو دفتره دا انگریزانو پورتله هر یو شی په دغه دې سره خوا کې بیچ ته کنه دا ټول انگریزان دلته راځي یا هلته کې آغاز کړي بل هغه ته جمعه را بیچ نور له خلک ډېر او په تاسو ټوټي شو نو خلک باندې راغلي گھنٹے دو روپئے دی کتنا دریا چھ لگوسی دو گھنٹو پنجر روپئے دی دریو گھنٹو اتر روپئے دی سلو رو گھنٹو یولیس روپئے دی کتنا وائ جیسا لام بیا ناراض ہم لگا ٹائم بھی ملے گی بس دبو سالتا کی دی پڑا گا بانے
کنه ترجمانی خوب خوب کنه بسا من در بیش که نور و سردقه طرف کنه نورم در جوری بیداره خواه او بای بندگری سور دلاله کنه ها؟ نور کنه بولا کنه زن